ټاک یوټیوب چینل کې درته خوش آمدید وایو ملګرو. راځي جی راځي نن در باندې سیل کم د خپل کلی او د خپل علاقې د خپل خوګ وطن. نو راځي جی دا جبتر ډیم دی او ډیر خپل منظر دی د دې چونکی مازیګر هم دی او خلک راځي د ماشومان راولي او خپل یاران دوستان ځوانان راځي د ډیم ټور کوي. نو ما غوښتل چې په ما خپل ځان باندې لازم وګڼه چې زه ستاسو سره هم دا منظر چکم دے دا کدیس پر لے چکم دے دا خصوصا دا مسافر و رونو دا پارا ہے چکم چو پا سعودی عرب کے پا امریکی کے ڈالر گٹی دا غو دا پارا کنا جی. نو زما کیمرامین سے بتا اس دا خول مناظر چکم دے دا بدرتا اوخی. نو دا پلوسی شنی دی پلوسی ورتا وائی کنا جی. نو دا بدرتا اوخی لگتا ہوگا کیمرامین سے دا ایریاو دا لگا اوخایا. نو ډیر خوله او ډیر زبردست موسم دی د کلی سپرلی دی دا تاسو کتلی شئ. دا جبتر او دا جبه خوش چکم روډ ټچ روډ دی هغه لار تاسو ته ښکاري او ښکلی زبردست موسم دی او مونږ غره ته راختی یو کنه. نو بس دا زمونږ د کلی موسم دی او ډیر ښکلی دی ډیر زبردست سپرلی دی کنه. نو زه ما په زړه باندې یو لکه بوج و چې زه دا ویډیا خامخا جوړه کړمه او خپل مسافرونو سره یې شیر کړمه. نو ماشاءالله زمونږ علاقه وطن ډېر مونږ پاکستان ډېر ښکلی دی او الله دې ښه لري. نو چونکی دا درې څلور منټه ویډیا ستاسو دپاره دا جی دا ډیم دی او هغه مخامخ زمونږ سکول دی های سکول دی کنه. دغلته چونکی مونږ میټریک هم کړی دی جی کنه. نو سیده ساده بس خلک د ټاټ میټریک مو دی چا خبره انگلش رات لے انگلش کے بس سارا خبر ہے کڑی گا نا ہن راضی. نو بیا ہم خیر سے خبر نشتا پختم زمون کا خپل زبان نے مون پہ فقط. نو بس دا دو درے منٹا ویڈیا و تا سو سارا چا سارا ما دا شیر کول دی مرتا پک جی او ډیر خولی او ډیر اوچت زید را خط یو گنا ډیر خولی زبردست زید. نو بس مسافر ورونو الله مخلرا او دا ویډیو نا غره مکمل وګوره. خا د خوخه مون لایک په ضرور راکوي خپل ملګرو سره به ضرور شیر کوي او که تاسو زموږ په چینل باندې پړومبي ځلې نو پلیز زموږ چینل بدر سره سبسکرایب کړئ. نو ډیره مهرباني کو ویډیو مخ خو خوشی وګوره لایک په خامخا ضرور راکوي ځکه چې تاسو د مواري دا زما زمواري وا ما په خپل ځان باندې دا زمواري وګڼه چې یره زه ویډیو وکم او مسافرونو سره شیر کم. اوس تاسو زمواري دا کو خو خوشی وي لایک راکې کني مخ خو لایک راکوي ما. ډیره مهرباني. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.